دا السلام علیکم خوګو کتونکو زمرا علی خان یما تاسو ګورئ زموږ سواته او دا وخت په غبنجبه کې موجود یما ډیر زیاته واره ورګي او تاسو ګورئ چې دا پاس عبد الله زما سره چې هلپ کوي عبد الله برومره یاره ما بروګه ته ځکه مې مالوچان دی جی مالوچان دی مالوچان نو ډیر فن کوي خټ خټ مالوچان دا ورګي او ډیر زیات یخته موږ له یخ شه او ډیر ښکلی موسم دی غبنجبی روډ چې دا مکمل بنشه ده کسو غبنجبی تر اتل غوړی یا دیوارو لر اتل غوړی نو هغه خامہ خرازی پنت اخلي فرزان سره بس نو چینج ضرور راولای ځکه دا سنو چینج نه چره بغیر تاسو مخکې سفر نشي کولای مونږ د ویزه پر سفر وکړو اوس مونږ د ویزه نه پاس واپس کو او واپس پز ځکه چې واره بر ډیر زیاته ده نو واره ریږي او سکاره بریږي عبد الله وی چې یخت ځان سکرو رسو نو موسم ډیر زیات خره خوندونه دي او تاسو کته شي چې دا غرونه دا کورونه او په لږ ساعت کې عبد الله چتری وګوره کنه سو ډک شو دا وره بالکل ډیر ډیر زبره چتری والا مو پتا به وي سم کوم کوم چې بس مونږ زو او تاسو ته خوندونه اخلي او ما چې دا خسته منظر سره شریک کوم ډیر خسته منظر دی او دا نه تاسو خوندونه والی عبد الله ته خیمه چې هغه د وره نه چې دی سپین شهر دی عبد الله څنګه یخشت کنيستا یا خدای جه مولا او موږ چې دوه نن فستیوال دی برتلو او زموږ مرګري چې هغه سنو چین دی راوړ او بار بار دغه وینا غني کوم مرګوته ټیک تا خپل غتونکو ته چې تاسو راځي نو ځان سنو چین خام خار وړي ا چون کوم دې چې په خام خار چون سنو چین خو هغه اوس نشته نشته نو مو واپس ځو واپس ځو یا با خواسي عبد الله سنو په چینج کوم کوي دا سفر کول ډیر خطرناک دی دا وره ډیر کلک شو سړی په سلیپ کې نه غوښه او نو زما خیال چې موږ بوز د دې نه واپس یو کو او یخته او سکار بلیګه غول په ځان راوسو سکار له په ځان راوسو زه ټیک تا ډیر مننه دا سره ټیک ټاک ویډیو روانه ده دا وګوره ځان پکې ګوره لته مو والاوري خوند یو کو دو ویډیو غانې جوړې نوم دي سره عظمت علي عظمت څنګه یې خی موسم څنګه رې بس ډیر خوله په دې ټیم کې څوک مس کې یو بس سب و مری را شه دیو ها یو پیاله چې دا ټکر غزل وا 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 استاد نوم دی زما فهد او کم ځای راخه نیمګولای نیمګولای نه راغلی دی ښا او دا ملګری سوم دی راچ روان دی ازغر نوم دی زما ازغر راغلی دا ملګری کراچی نه راغلی دا کراچی دی راغلی مرو کراچی نه نو څنګه په اول ځل دسی اول ځل می دا اور اولی دا ماحول دا ماحول په 38 سال عمر می دی په ځل می دا اور چې دا اور را اوریږي وا وا ودی کتا او بیا دې سي غټ غټ مالوچان غټ غټ مالوچان دي یار ډېر خوري انجویمنت دی خو بس دا لار آزاد یو موږ بره تلې نه کراچوال له سبې غمر کې پښتنو له خصن دا چې راشي او د خپل موسم دې دا انجوي کوي ټیک تا مهرباني ډېر مننه نه الله پامان دا الله پامان موږ واپس شو خیره وای سو